السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ خی طبیعتونه خو دې نن 30 تاریخ ته 1 میاشت 2024 ته مکه کنه. صبر وکړه، څه کوي یار؟ دا څه شی ده؟ صبر وکړه، بیا خو شړې یار. ها ملګرو، یو خدا چل کو په دې واورو یو بل مولای د دین چې کوم دې نقصان هم جوړیږي. لکه ما خبر ته پرې ده کنه یار؟ دا څه دې یار؟ ما خبرې کوم یار، انجینر ماسی. ها دغه دا 30 تاریخ ته 1 میاشت 2024 دا اوس موږ اچرو سر کیو. دا شانګله کې دی او یقیني ډېر خوندوري واوري شو دي. خوندوري خو زیات نه دي، وجه دا ده چې دغه و د سوکړه وه. سوکړه تیره شوه، اولنۍ واوره ده د کال، خو کته په دې علاقو کې نشته. دلته هم یوه ورځ نیمه بوي، بیا به نه وي که نه. نو کوم ملګري چکر رالګوي نو اچرو سر ته راشي. دلته کې ډېر زبردست مناظر دي، ډېره خوندوره واوره ده. البته د دې کال خوندوره بی، او تاسو کتلی شئ چار چاپېره د غرونو سپینې سپینې چادرې اغوستې دي، او د دې خپلې واورې خپل یو خوند رنګ یې. ساجد رانه هر څه خبرې اترې ټولې خطا کړې. ولې چې د تمق له خلکو سره راشي نو بیا به دې دا حالات کنه. مه کوه کنه. ها دا ویلاک چې کوم دی، دا به موږ مخ په وړاندې بیا یو د خیر سره شو. والله دغه له وسوله وسوله د څټ څټونه ګاډي د مورچه ماخ لګنه وسو. وسکه دومره نه مخه مخ راشه، مخه مخ راشه، مخه مخ راشه وسو. مخه مخ راشه. والله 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 وسو. مخه مخ راشه وسو. مخه مخ راشه. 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 ها ملګرو، اوس زو مخې ته اچرو سر مناظر چې کوم دي هغه موږ ستاسو سره شیر کوم. او دغه شان تې ته ویلاک به روان یي، ګپ شپ به لګوم، خنداګانې به کوم. تاسو ته به د سوات دغه ښایست چې کوم دی دا اکسپلور کوو، د شنګلې ښایست رښتیا. سا شومه، ورزش په کار دی که نه؟ چې ورزش زما وی نو نن به ساجد زه په واورو ویشتمه. سټیم نامې بالکل غورځېدلې ده. جي راځئ زموږ سره. شورو پیو که شورو پیو که شبیر دی نه قلاریږي. د مور مورچه یې نیولله ده. صحیح دی، لګېدل لګېدل. یو گزار دې صحیح ورکړل. صحیح دی. تقمر في